أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایسے چو ترناب تھا دیو دو انڈر ایج معشومانی متعلق ریپورٹو شو چی دی سرا دی جنسی تشدد اقدام شوی دی دا ریپورٹ اف سرانو تا دیر سیریس پنوٹس کرا گئی او د ملزمانو د فوری گرفتار احکامات جاری کړو. دې سلسله کې زما په نگرانۍ کې ایس ایچ او ترناب فواد خان او تفتیشی افسر سیبداد خان او جاوید خان ایس آئی په سربراهۍ کې د یو ټیم جوړ شو او فوراً د ملزمانو د تلاش او د گرفتارۍ لپاره چاپزنې وکړې او ډیر په محدود ټیم کې ملزمان دواړه گرفتار دي. پرچا دا ایٹم دا معشومانو سرا دا جنسی تشدد دا ایٹم حوالے سرا رپورٹو ملزمان دواڑا گرفتار دی مزید تفتیش جاری دی.